السلام علیکم زما ګرانو مینوال، زه فیضان گلستان یو ځل بیا حاضر یم. مینوالو ټاپک شروع کولو نه مخکې زما هغه ملګرو ته درخواست دی چې چا زما چینل نه دی سبسکرایب کړی، برای مهربانی تاسو زما چینل هم سبسکرایب کړئ. مینوالو، چې څنګه تاسو ته پته ده، یو هفته وشوه د هزنور قاتل نیولی شوی دی. هغه له تر اوسه پورې چوک کې سریم پانسی نه ده ورکړی. چې څنګه تاسو ته پته ده، زمونږ ملګري هغې تللي وو صوبایي اسمبلی مخې ته، هغې پرامن احتجاج وکړو. نو تر اوسه پورې د ګورمنټ نه طرفه یوه خبر هم نه ده راغلې. زه دې ګورمنټ ته دا ویل غواړم، دا اسلامي جمهوریه پاکستان ده، دا د اسلام په نوم باندې جوړ شوی پاکستان دی، او مونږ خلک مسلمانان یو. او زمونږ په دې اسلام کې دا لیکلی شوی دی چې چرته کې زیاتی وشي تاسو د هغې انصاف وکړي. او چې کوم داسې کار دی، دا چې کوم غلط کارونه کوي، دې دپاره دا لیکلي دي چې دوی له سریان په چوک کې پانسی ورکړی شي. نو تر اوسه پورې پانسی نه ده ورکړی شوی. زه حکومت ته دا ویل غواړم، یو کس راغلی زموږ حکمرانو، تاسو ته به هم پته وي، زیولاک صاحب ډېر زبردست انسان و. هغه د اسلام په قانون باندې عمل کړی و. هغه دا ویلی و چې څوک غلط کار به کوي، دا غلط حرکت به کوي، هغه له سریام چوک کې به پانسی ورکړی شي. نو د هغه دور کې یو کار راغلی و، هغه ته څنګه پته ولګېد، هغه وایي دا کس رونیسی او په چوک کې سریام والا پانسی ورکوي. نو مکه کار وشو، هغه کس یې راوست، هغه له په چوک کې سریام د ټولو خلکو مخامخ کې پانسی والا ورکا. بیا د هغه حکومت کې بل کس کې دونه جرت پیدا نه شو چې هغه دا غلط حرکت وکړي. هغه څه دپاره، ولې چې قانون چې کوم و، هغه ټولو دپاره برابر و، او قانون پہ ایکشن اخیستی و. ځکه دې دپاره بل کس کې دا جرت پیدا نه شو. او زما د موجوده حکومت ته دا مطالبه ده چې تاسو په دې باندې ایکشن ولې نه اخلي، آخر کله به انصاف ملاویږي؟ چې څونه تاسو ایکشن نه اخلئ، په دې باندې ټیم اخلئ، دونه چې کوم دی دا مجرمان چې کوم دي، دا خلک چې کوم دي، د دې زړونو نه یر به وتښتیږي. چې څونه تاسو دوی له زر تر زر پانسی ورکوئ، سزا به وله ورکوئ، دونه د دې خلکو په زړونو کې به یره پیدا کیږي. ولې چې اسلام کې هم دا لیکلی دی چې څوک جرم کوي نو هغې له سزا ورکول پکار ده. او تاسو سزا څونه ټیم وشو، یو خو هفته وشوه، آ چې کوم مجرمان دي هغه یې خپل جرم قبول کړی دی، هغې نه باوجود تاسو ولې ولې نه پانسی ورکوئ؟ ولې دونه ټیم تاسو اخلي؟ آخر څه دپاره؟ زما حکومت دا مطالبه ده چې تاسو دا چې کوم کسان دي دوی له زر تر زر پانسی والا ورکوئ. زموږ دا مطالبه پوره کوي چې د حضور مور پلار له انصاف ملو شي، او نورم چې کوم داسې کسان دي چا سره زیاتې شوي دي، تاسو په هغې باندې زر تر زر ایکشن واخلئ، نوټس پہ واخلئ. چې څونه تاسو په دې باندې به زر نوټس اخلئ، څونه زر تاسو په دې باندې به ایکشن اخلئ، دونه به زموږ ملک کې چې کوم دی دا غلط کارونه، دا غلط حرکتونه به بند شي، او د خلکو په زړونو کې به یره پیدا شي. هغې به د هغې ذهن به دې اړخ ته راځي نه چې موږ دا غلط حرکت وکړو. آخر کله به انصاف ملاویږي؟ کله به مونږ داسې به یو ځای کې به احتجاج کوو، بل ځای کې به احتجاج کوو؟ تاسو زر تر زر نوټس په دې باندې واخلئ چې مونږ احتجاج نه کوو. مونږ ته موقع نه ملاویږي چې مونږ احتجاج وکړو، بله لاره اختیار کړو. زما ګورمنټ ته دا مطالبه ده چې څو نظر تاسو په دې باندې به ایکشن اخلئ، دونه به تاسو دپاره به مخي، او مونږ دپاره به مخي. او دا چې کوم ظالمان خلک دي، د دوی په زړونو کې به یره پیدا شي. مینهوالو، چې زما ویډیو ستاسو خوښه شوي نو لایک یې کوئ، خپل کمنټس راته رالیږئ. والسلام.